Bence Hacı. çıkaralım. Devam et Torgalar'ın oyunu. Kimse gidelim. Ne mi? Daha ne sakın? Kaçın. Da nezem sarhat ya unvan pertuah زما د ډیرو نظمونو عنوانات هم داسې ساجیبه غوندي بهرحال دا زمونږ د تخبه د کباب ډیر مشهور دی او د هغې هوټلې چې کومې دي نو د هغه هوټل یو خاکه ده چې ما منظومه کړې ده دا ستاسو په خدمت کې وړاندې کوم پرتغاخ د شپې یوولس بجې خواله غلې غلې راغله ما ورته وکتل او ځان مې پنه انګاره کړلو ولې چې لس روپۍ مې جیب کې اډوماتې نه وي خو دا د زړه نه ډېره تنګه و نږدې شوه راته زه د میز یو طرف ته ناست وم اخبار مې کتو دا د میز بل طرف ته راغله او کږه ودرېده ما د اخبار د پاڼې لاندې ورته بیا وکتل رنګ یې وهلی او بې دمه ښکارېده غریبه په سرکو شونډو یې وهسې رپندې راغلې لکه چې پاڼې د ګلاب د هوا مخکې رپي زه د ډېر وخت نه دا سپېره ښکلې جینۍ پېژنم چې لس روپۍ واخلي سړي له پرتغاخ ورکوي زړه مې ډېر کلک که چې په دې څه غم غرضو نه کوم ځکه مې سترګې د اخبار په پاڼو خښې کړلې د ځان سره مې وویې څو به وي ولاړه راته اخر به ستړي شي او دا به په ستنه لاړه شي خو دې په زړه کې اوس دا رنګې قسم خوړلې چې به زما د خوا نه بل طرف ته لاړه نه شي اخر په وچو سرکو شونډو یې څه داسې ووي لس روپۍ راکه پرتغاخ زما نه واخله که نه چې دا خبره یې کوله نو راغونډه شوله د زړه درزا یې د سینې نه لوپټې له راغله معصوم نظر یې لکه سوال زما لیمه ته راغې ټوله غوږ غوږ شوله چې زه به څه جواب ورکوم ما ورته ووي ینه دانې یو ورکوټې جینۍ تا ته ښه پته ده چې شوق د پرتغاخ نه لرم خو چې د شپې یوولس دولس بجې تا ته ګورم ستا بې وسۍ ته ګورم ستا د زړه درزا ته ګورم ستا د دې وچو سرکو شونډو په خاطر مې قسم زما د زړه درزا ګوګل کې زلزله راولي ستا بې وسۍ که د دې خپل قام بې حسي وژاړم چې د زردار ښه پېغله لور کلب کې ډانسونه کوي په موسیقۍ او په شرابو شوګیره تېروي د بوای فرینډ سره په ډېره مینه شپه تېروي خو د غریب لور چې ورکوټې وي لا پېغله نه وي هغه په نیمه شپه هوټل کې پرتغاخ خرڅوي او بیا نغله د پرتغاخې په سکونډارو کې وړي چې پېغلتوب ناګاهو پې پېغلتوب راولي دغه احساس مې لکه اور په تن بدن چوکه شي د بغاوت لمبه مې پورته ککرۍ نه وځي خو ځان له سوځمه والله چې هېڅ کولی نه شم د قام زلمي مې په شاروخ او په قطري نه مړه دي چې کم ژوندي دي د کرکټ نشه په سر کې لري دوی د سپېځلي بغاوت له خونده څه خبر دي یوازې زه د هغه خلکو علاج څنګه وکم چې ټول وطن یې د خپل پلار نیکه دوتر ګڼلې چې د انسان انسانیت پورې ټټوبې کوي چې د بېوسو په غربت پورې ټټوبې کوي دومره به وکم چې دا خپله ایسور وژنمه که ماتې نه وي په هوټل کې سلګونې ماتوم زما غریبې په ما ګرانې خو ارزانې لورې زما غریبې په ما ګرانې خو ارزانې لورې ستا نه په لس روپۍ نن بیا یو پرتغاخ اخلمه.